علیکم. نن زموږ ټاپک دی urinary system of human. urinary system د میچازو نظام ته وایي، د میچازو سیستم ته of human د انسانانو. نن په دې ټاپک کې مونږه urinary system باندې ډسکشن کوو، د هغې به ډیفینیشن ډسکس کوو، بیا کمپوننټ of urinary system باندې به ډسکشن کوو. کمپوننټس کې مونږ سره appearance of kidney راځي، appearance of ureter and urinary bladder urethra، او بیا د دې urinary system چې کوم ډایګرام دی په دې باندې به ډسکشن کوو او urinary system څنګه کار کوي. د ټولو نه اول urinary system definition study کوي. The organ which forms, store, remove urine from the body make a system called urinary system. هغه organ چې هغه یورین سٹور کوي بیا دغه یورین د باډي نه ریموو کوي ټیک شو او یو سیستم جوړوي دي ته ویل کېږي یورینري سیستم. یورینري سیستم په یو ساده پښتو کې د میچازو سیستم ته وایي، د میچازو نظام ته چې هغه میچازې سٹور کوي او میچازې د جسم نه بهر ته وباسي دې ته یورینري سیستم ویل کېږي. کمپوننټ آف یورینري سیستم. د یورینري سیستم یو څو پارټس دي، یو څو حصې دي چې موږ دلته کې ډسکس کوو. په هغې کې ټول اولنی کمپوننټ چې دی اپیرز آف کډني. یورینري سیستم چې دی دا د کډني په پیرز باندې مشتمل وي. په دې کې بس ټولو نه اول د کډني یو جوړه وي ټیک شو. اپیرز آف کډني چې دی دا موږ سره پارټ آف یورینري سیستم، دا د یورینري سیستم حصه نه کنټریبیوټ ټو هومیوسټیسس، دا په هومیوسټیسس کې اهم کردار ادا کوي. مخکې مونږ ویلو چې کډني چې دی دا د باډي نه نایټروجنس ویس، یوریا، یوریک ایسډ، امونیا دا ګنده څیزونه چې دا د جسم نه وباسي او په جسم کې دنده که چېرته اوبو کمې وي هغه پوره کوي او که د اوبو زیاتې وي هغه د جسم نه بهر ته وباسي. د هغې نه علاوه د سالټ چې کوم کنسنټریشن دی هغه مقدار برابر ساتي ټیک شو. په دې طریقې سره دا څه کوي هومیوسټیسس کوي مونږ سره د نایټروجنس ویسټ د ګندګۍ هومیوسټیسس کوي او بلډ چې دی د دغه ګندګۍ نه فلټر کوي، صفا کوي. فارم یورین اینډ ریموو یورین. کډني څه کار دی؟ یورین چې دی هغه جوړوي او بیا دغه یورین چې دی د جسم نه بهر ته وباسي. مینټین بیلنس آف سالټ اینډ واټر. د اوبو او د مالګې چې کوم بیلنس دی هغه برقرار ساتي ټیک شو. دا مونږه پریویس لیکچر کې په نیپران کې مونږ ویلو چې څنګه د سالټ بیلنس برقرار ساتي او څنګه د واټر بیلنس چې دی هغه برقرار ساتي. نیکسټ چې کوم کمپوننټ دی د یورینري سیستم هغې کې اپیرز آف یوریټر دی. د یوریټر چې کومه جوړه ده مونږ سره هغه تاسو په دې ډایګرام کې لیدی شئ، دا مونږ سره پیرز آف یوریټر دی. د یو کې رائټ کډني نه یو یوریټر راغلی، د لیفټ کډني نه یو یوریټر راغلی او دا مونږ سره جوړه په شکل کې وي ځکه دې ته مونږ پیرز آف یوریټر وي. پیرز آف نیرو مسکولر سټرکچر کارډ یوریټر. یوریټر چې دی دا مونږ سره د مسل نه جوړ شوی یو نری ټیوب لایک سټرکچر دی ټیک شو چې دې ته څه ویلی کېږي یوریټر، او دا به همیشه پیرز فارم کې وي او رائټ او د لیفټ کډني به راغلی کته یورینري بلیډر ته. arise from hills. دا د کډني چې کوم هیلس ریجن دی د هغې نه دا راوتې بهر ته. open dorsal wall of the urinary bladder. ټیک شو. دا چې دی کلاو شوی د یورینري بلیډر چې کوم ډارسل وال دی ټیک شو هغې ته دا لګېدلی، یعنې شاته سایډ نه دا د یورینري بلیډر سره اټیچ شوی. pass urine from kidney to urinary bladder. او د یوریټر کار دا دی چې دا به د دې کډني نه میچازې راوړي او کته یورینري بلیډر د میچازو چې کوم تیلی ده هغې ته به دغه میچازې رارسي. نیکسټ مونږ سره ایښی دی یورینري بلیډر. یورینري بلیډر میچازو تیلی ته وایي. په دې ډایګرام کې تاسو کتی شئ دا یورینري بلیډر. تھرډ چې کوم کمپوننټ دی هغه یورینري بلیډر دی. دا پیر شیپ سیک دی، ناشپاتۍ په شکل کې یو تیلی شانتې وي. pelvic region and abdominal cavity. د دې چې کوم لوکیشن دی هغه pelvic region کې وي، یعنی abdominal cavities کې دا دنده وي ټیک شو دلته، او دا pelvic region سره دا موجود وي. دا لاندې موږ سره دا سره pelvic region دی.
ټمپرري سٹور یورین او د دې کار دا دی چې دا ارضي تور باندې یورین څه کوي سٹور کوي 4 نمبر کمپوننت چې کوم دی هغه یوریترا دی یوریترا څه ته وایي نیرو مسکولر ټیوب دا نری شانتي د مسل نه جوړ شوی یو ټیوب دی arise from urinary bladder او دا د میچازو تیلی نه راوتی ټیک شو carry urine from urinary bladder to outside او دا د میچازو تیلی نه بهر ته میچاز چې دی وړي که تاسو وګورئ دلته کې دا عنصر څه شی دی یوریترا دی دا د urinary bladder نه راوتی او دا outside environment څه کوي یورین چې دی هغه ریلیز کوي ډایګرام که تاسو وګورئ دا مو سره رائټ کډنی ده دا لیفت کډنی ده دا روغ سټرکچر چې دا مو سره یورینری سیستم کې انوالو دي یعنی دا کوم ارګن چې کوم دی ټیک شو دا کوم سیستم چې دا مو سره دی کمباین سیستم څه ویل کیږي یورینری سیستم ویل کیږي په یورینری سیستم کې دا کډنی شامل دي یوریټر شامل دي یورینری بلیډر شامل دي یوریترا شامل دي ټیک شو دا رائټ کډنی ده دا لیفت کډنی ده د رائټ کډنی او د لیفت کډنی نه یو مسکولر پایپ تلی پیرز فارم کی چې هغه ته پیرز اف یوریټر ویل کیږي او دا دغه ځای یورین چې دی وډی کته یورینری بلیډر تا اوس دا یورینری بلیډر چې لږه ټمپرري دا یورین سٹور کی چې کله سټیمولس میلاو شي او دا بلیډر فل شي دا یورین دغه ځای نه شي ریلیز شي او بهر له دینه یوریترا ریلیز شي او یوریترا دغه یورین چې اوټساید انوایرنمنت بهر څه کی ریلیز کی نو دا موږ سره یورینری بلیډر یوریترا اینڈ یورینری سیستم چې کوم کمباین ډایګرام دی دا هغه دی ټیک شو بیا هم تاسو ته کبه دې ټاپک کې څه قسمه مسله نو تاسو په کمنټ کې کوېشن کولای شئ دا غیر نه علاوه بایولوژي ویډ اجاز خان کوم واتس اپ ګروپ دی هغه تاسو جوائن کولای شئ پای کې تاسو خپل کوېشن کولای شئ دا غي انسر وتاو تا ملاويږي جزاک الله